پلاټ او یوزم کا په اختلاف شو مسلمانانو وی دا پلاټ دا د مسلمانانو د جمعات ته هندوانو وی دا پلاټ دا د هندوانو د مندر ده دا مارکا دا کیس دا عدالت ته لاړو په عدالت کې جج د دې نه تپوس کوي هندوانو ته وای چې دا پلاټ ته مندر ده نو ثبوت پیش کوي ثبوت نشته مسلمانانو ته وای چې دا پلاټ د جمعات ته ثبوت پیش کوي ثبوت نشته تاریخ ورل ورکو چې په پلان کې تاریخ ثبوتونه راوړي هندوانم ګرځي مسلمانانم ګرځي ثبوت نه ملاويږي مسلمانانو یو عالم را پیدا کو بزرگ عالم سپینګیر عالم مشر عالم هغه را پیدا کو او هغه ته وای چې مولانا صاحب د دې ځمکې متعلق تا ته پته شته هغه وای او ما ته پته شته بس څومره دومره خبره وشوا او په هغه تاریخ منته عدالت ته لاړو د جج مخې ته پیش شو جج صاحب تپوس کوي هندوانو ته وای ثبوت شته نه مسلمانانو ته وای ثبوت شوی مونږ گواه راوستې پیش کوي دا عالم و تا وړاندې کو مشر سپینګیر عالم جج صاحب ته تپوس کوي مولانا صاحب وایا کنه دا چې نن په تمام هندوستان کې دا کومه مسله پیدا شوې ده د پلاټ متعلق هندوان وایي چې دا پلاټ د هندوانو د مندر دی مسلمانان وایي چې دا د مسلمانانو د جومات دی ته څه وایې چې دا پلاټ ته چا دی عالم ورته وایي جج صاحب زما د علم مطابق زما د مشاهدې مطابق ما چې په خپل ژوند کې څه لیدلي او کتلي دي د هغې مطابق دا پلاټ او دا ځمکه دا د هندوانو د مندر ده او د مسلمانانو د جومات نه ده ښه خوږو عزتمندو مسلمانانو سرونه لاندې شو سترګې نه اوښکې روانې شوې او ډېر پریشانه شو جج صاحب خپل قلم اوچت کو او وی ویلې چې د مولانا صاحب د دغې گواهۍ مطابق دا پلاټ او دا ځمکه دا د هندوانو د مندر شوه فیصله سناو کړه ورپسې یو ناشنا جمله وویله وی آج تمام ہندوستان کے مسلمان ہار گئے لیکن اسلام جیت گیا نند تمام ہندوستان مسلمانانو دا پلاٹ کیس بیللو لیکن اسلام اگٹلا اسلام چکل دا حق او دا باطل منس کے دا وینا ضرورت شی دے بیا دا چوم خیال نساتی بیا دے رشتیا خبر کئی دے روغ خبر کئی دے دا خپل خیال نساتی دے دا حکومت خیال نساتی دے دا چانے یر نکی بلکی دے رشتیا وئی عدالت بند شو خلق راو وطل مسلمانان کورونو تر روان دی خو جاڑی او خفا دی مولانا صاحب کور تا یک تنها روان دی مسلمانان ټول دی در خفا دی چه تا منگ دیلا بوتل چل تا با گواهی مندر دی پارا که یواز تنها روان دی شا تا نا اندوانو پی چگه اوالا وی مولانا صاحب ادرگا مولانا صاحب مخ روالو لو او دی اندوانو تا وی بسته کنا نور ران سقواری زما پا گواهی ستاسو پلان تا مندر دی پارا ثابت شو زما پا گواهی ټول مسلمانان زمانه خپشو زما د گواهی په وجا نن زه په دنیا کې یک تنها پاتې شم بس زمانه نور څه غواړی هندوان ورته وای نه مولانا صاحب ادرېګا من چې نن د دین اسلام کم حقانیت وکټلو من عزم او اراده کړې ده من خپل کورونو ته د ایمان سره زموږ واپس ته کفر سره نوزو او من ته کلمه وایا مولانا صاحب ورته کلمه تیر کړه مسلمانان شو او بیا اعلان وکړه مولانا صاحب پا عدالت کی ستا پا گواہی چی کم پلات او کم از مکد اندوانو مندر لا ثابت شیوا منگم دا اگر پلات اعلان کو پا دی کی بدا اللہ کور جماعت پا جھوڑی گی منگ وقف دخا فگو عزت مندو نن با پا معاشرہ کی ستا پا کردار مند چینج او تبدیلی او بدن با اللہ رب العزت راولی خدا رشتیا با کم زی کز دکو دا انکساری او توازو با کم زی کز دکو خوگو عزت من نو دے دا پار دے اصلاح تعلق تے نو اصلاحی تعلق بخا مخا سادو سادو با انشاءاللہ دا درے میں خبر مختصر کم خوگو عزت من نو یاد ساتے نند حضرت شیخ دا خانکان تا تا دا پیغام ملاوی گی کدو لوگی نا مڑکی گی نو مڑکی گو با کدو بچی مو مڑکی گو نو مڑ دی شو خوگو عزت من نو کم منگا دا پکیرے و دا ملنگی نا ہر قسم حالت رازی نو را بشی لیکن دا انسانانو حقوق پا نخ روخا پردی حقوق پا نخرو پدی اتفاق تے روڑو دا پردی انسانانو حقوق پا نخرو خوگو خوگو عزت مندو حضرت شیخ صاحب حکم کو چی منگ دے خبر وعدہ کو دا حضرت شیخ صاحب سارا چی منگ با دے انسانانو حقوق نطلب کو پردی حقوق پا نخرو کہ پدی میں دے کمو خب کو وعدہ دا خان کا دا حضرت شیخ صاحب حکم کوی لا سوچت کئی اللہ دے تاسو تل خوشالا آباد عزت مند کامیاب و کامران و پہر میدان کی وہ اللہ رب العزت سربالا لرئی پدے اسٹیج من ناس پدی مجلس کی ناس معزز زما استادان مشران زما کابر زما شیوخ دا ہوئی نہ معافی واڑم
او د دې خبرې وضاحت ورته کوم چې ګورې ما تقریر نه دی کړی تاسو ته، ما خپل زوړ سبق اورولی دی که ټیکي خو عزتمند او حوصله افزائی به راله وکړي، که غلطي زما اصلاح به وکړي. باقي موږ او تاسو چې یو، الله رب العزت په دې خبرو باندې عمل کولو توفیق را نصیب کړي. درود شریف وای، واخر دعوانا الحمد.